الحمدلله جی ام ٹی یوٹیوب چینل نام مخاطب یو دوستانو دا وګورئ دې ته ټایمر وای دا د واشنگ مشین ټایمر دی ټایمر کې او بیا په ټایمرونو کې دا یو ټایمر چې دی دا شپږ تارونو والا دی دا یو پکې ګوره بلو تار دی دا اور پسې تور تار دی اور پسې چې دی ګری تار دی او دا ګوره او کلم چې دا تاسو ټایمر خلای دی کې ګوره په مشین کې چې کم تارونو وره یعنی مطلب سو تارونو والا لګېدلې او ما عمره تارونو والا به تاسو هغه ټایمر راوړ دا ګوره تاسو فری شوی دی ګوره تاوي او نه تاویږي نو مقصد مې دا دی چې دې کې دا شپږ تارونه دي دې کې شپږ تارونه دي نو کدا چې الټه کې او ځان ته مخ راواړې یعنی الټه سیډې راواړې نو دې کې شپږ تارونه دي وګورئ اول چې دی بلو دی مطلب نیلا شانتی تار دی اور پسې دویم چې دی تور تار دی او دریم چې دی دا ګری تار دی څلورم چې دی دا اورنج کلر کې دی او دا پنځم چې دی دا ریډ کلر کې دی سور کلر کې دی مطلب او اخیری چې دی دا زیړ دی که په یو کارم تاسو نه پوهې دی نو کم از کم دومره خو کولی شئ چې رنګ په رنګ ولګوئ زوړ تار یو کلاوئ دا تاسو ته ډېر اسانه طریقه ښیم زوړ تار کلاوئ چې کم رنګ هم کلاو کو او ما هغه رنګ کې به دا بل رنګ تار ولګوئ اوس ګوره مونږه بلو ولګوو ورپسې چې دی دا دی تور تار لګوو دا بلیک ورته وایي دا تور تار چې دی تور به تور سره لګو او همداسې که نور هیڅ هم نه پوهېږئ نو کم از کم دومره خو پوهېږئ چې زوړ تار کلاو کوي د زوړ په رنګ کې رنګ ولګوئ تاسو دا ګورئ اوس چې دی دا تور موږ لګوو دا تور راغلی دی د بلب سره د دې لګېدلی دی دا ګورئ د بلب تار هم یو د تور سره لګېدلی دی نو دوستانو ډېره اسانه طریقه ده کوشش وکړئ دا ګورئ اوس ورپسې دا دریم ګری کلر کې دی یعنی خړ کلر کې تقریبا فولادي کلر کې ورته خړ کلر کې نو دا چې ګلاو کو دا به والې د خپل ګری کلر سره به دا ولګوئ دې کې دا ګری تار چې کم دی دا به هغه زوړ به تلرې کوي او دا سنوک به کلاو کوي خلاص به کوي سور او دا وایر به یو بل سره تو راتاو کوي او سلوشن ټیپ به تتاو کوي اوس ورپسې چې دی دا موږ رالو څلورم تار ته څلورم تار چې دی دا ولنی چې دی اورنج دی د څلورم تار اورنج کلر کې دی مطلب نارنجي کلر کې دی دا به دا نوک به د دې کلاو کوي خلاص به کوي او ورسره کم چې اورنج کلر زوړ تار لګېدلی هغه به تاسو را کټ کوي او دا به هغې سره ولګوئ باقاعده په نورو ویډیوګانو کې به تاسو وګورئ د هر یو تار به موږ تاسو ته معلومات درکړو چې دا یو تار څه دپاره دی دا بل تار د څه دپاره دی هر یو تار په باره کې به انشاءالله تاسو ته معلومات هم در شي اوس چې دی ساده طریقه د ټایمر د فټ کېدو تاسو ته ښایو ورپسې ګورئ دا سور رنګ رالو دا پنځم تار دی او سور کلر کې دی سور رنګ دی نو مطلب دا سور رنګ چې دی دا به تاسو کلاو کوي او د سور رنګ چې کم زوړ ډیمر کې دی هغه به تاسو کټ کوي دا سور په ځای به تاسو دا سور ولګوئ دواړه سره به سره یو ځای کوي او سلوشن ټیپ به ته بیا تاو کوي کوشش وکړئ تارونو نه سلوشن ټیپ تاوئ چې داسې پرې نه دی ځکه چې بیا د کرنټ خطره وي خو د آخري تار چې دی دا زیړ کلر کې دی مطلب یلو کلر کې زیړ نو دا زیړ چې دی دا آخري تار دی او شپږم تار دی دا به تاسو د زوړ ټایمر تار به کټ کوي او ټایمر به ته جدا کوي دا ټایمر جدا شو اوس مونږه د آخري تار هم نوکونه یعنی سرونه ورته لوس کړو او یو بل سره دا دی لګو چې هم لګول سلوشن ټیپ به دینه هم تاو کړو ټول تارونه زمونږ ریډي شول ټایمر ښه ښایسته کار کوي چې تارونه سلوشن ټیپ بیا تاو کړو تاسو به بیا دا ټایمر په خپل ځای کې اور فټ کوي دا ټلۍ تار موږ ولګو د دې دا کم چې آواز کوي ټیل ټلۍ تار بیل دا به موږ ولګو اوس په دې ټایمر باندې د دې دا پیک یو کور لګېدلی دا پلاسټیکي یو پیکن لګېدلی دی چې دې سره دا ټایمر ډېر مخکې کیږي نه مطلب خپل سټنډرډ سایز ته دا برابرېږي د دې باندې وروسته نه خپل پیچونه لګېدلي دي دا دوه پیچونه به ولګوئ دې ټایمر باندې او لګ بیٹی اٹ کئی نٹ بورڈ والا پیچنه کی تم ټیټ کړه نو په دې دوران کې دا تیار بشي خیر سره پلاس سره یا پچکش سره سره به دا ټیټ کئی او خپل سیستم ته برابر کئی
دوستانو ډیره اسانه طریقه ده چې نټ موټیټ کو بیا باڈی کې فټ کول تر پاتې دي. دا والے دي کې خپل دوه پیچونو زی دي د دې باڈی دا کم کور چې دی چې کم دي کې دا بٹن لګي په هغه زی کې د دې خپل د دې سرو د پاره سوري شوی دي او برنه پی پیچونه بیا ولګوي. اوس سلوشن ټیپ موږ راواخستو اکم جوینټونه چې موږ لګولي دي په یو یو جوینټ به ښه په طریقې سره سلوشن ټیپ لګوو. دا سلوشن ټیپ کوشش وکړئ کم داسې اصلي سلوشن ټیپ وي هغه ولګوئ چې لږ چپک ښه کوي مطلب نخلي ښه نو زر به جدا کیږي نه. دا سلوشن ټیپ به والی او په ټولو جوینټونه به ولګوئ چې کوم چې کله ټول جوینټونه تیار شي پټ شي نو بیا به تاسو دا ټول تارونه راغونډ کړئ او یو موټی به کوي مطلب سسټم کې به برابر کوي یو لیول به کوي او د باډی نه به کوشش وکړي چې بیا لږ لرې وساتئ ځکه دې کې که اوبه لاړې نو دا بیا کرنټ کوي معمولی معمولی کرنټ کوي نو بیا اکثره ځانانه ته تکلیف وي نو یو چې ټول مشین شارټ دی کرنټ دی په دې کې بیا ورته لاس د یر نه نوړي. نو دوستانو دا سلوشن ټیپ کوشش کوئ دا ډیر ضروری دی په یو سلوشن ټیپ باندې د انسان ژوند بچ کیږي په یو سلوشن ټیپ باندې انسان د خطرې نه بچ کیږي. نو کوشش کوئ دا انسولوشن دا کم پیکنګ چې دی دا به ډیر طریقې سره کوئ. اوس زموږ سلوشن ټیپ کار چې ختم شو نو ټول تارونه به یو ډیره آسانه طریقه ده او دا ضرور وګورئ او ملګرو سره هم شیئر کړئ او کوشش وکړئ چې دا باندې کارونه تاسو پخپله په کور کې وکړئ. تاسو ته مشین وړل راوړل او دا سلوشن ټیپ مو چې دیتا وکړو نو اوس په د خیر سره بټن سره بٹن فٹ کئی ویڈیو لازمی ہو رہی تنگی چوک بیانے نہ پاتے کی گئی دو ہو رہی ددو پیچھو نہ پیو لگ ہوئی قسم باڈی والا دا پیچونه دی دا بم پیور فٹ کئ دا کم پیچونه چې پاتې دی اگر چې دې باڈی له کمزور هم دا خو بیا هم تاسو پیچونه سره ودا مضبوطه وي دا پیچونه پکې ور فٹ کئ خو سسټم ته به برابر کئ. خیر سره کم پیچونه چې کلو کړی دی تاسو هغه به دوباره ولګوئ. دوستانو ډیره اسانه طریقه ده او ځان سره تجربه وکئ او ملګرو سره هم دا شیئر کئ او زموږ چینل هم لایک کئ او ښه ژوند تاسو ته غواړو مننه کور آباد.